د وحدت نیوز قدرمنو کتونکو په ملک کې د ګرانۍ د وجې هر سړی د پریشانۍ ښکار دی. همدغه رنګې د اوړو قیمتونه هم ورځ په ورځ سیوا کیږي او د غریب سړي د وس نه اوس روټۍ هم ودې ده. نن موجود یم د پېښور صوبایي اسمبلۍ مخې ته چېرته چې نانبای اسوسییشن والا راوتي دي. هغوی دغه ګیله کوي چې ضلعي انتظامیه هغوی سره ناروا سلوک کوي او د اوړو قیمتونو سره سره دوی وایي چې د روټۍ قیمت هم سیوا کول پکار دي. دا وخت را سره خیبر پښتونخوا نانبای اسوسییشن صدر موجود دی. صدر صاحب د ټولو ناول راته دا وایي نن ولې مجبوره شوي چې تاسو راوتي دلته هم د بوک هړتال کیمپ لګولی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې خو وحدت نیوز شکریا ادا کوم چې په دې اهم مسله کې موږ له راغې. ډېره مننه. داسې دی چې دا 3/6 لاندې چې کوم قانون دی په هغې کې به خامخا ډي سي به موږ سره کینی او ډي سي به موږ سره یو خبره باندې جوړیږي، موږ به ورسره جوړیږو او هغې باندې به دستخط کوو. هغه وزن چې کوم دی هغه به بیا په ټول ښار کې په ټوله ضلع کې به هغه لاګوي. چونکې موږ ته وړو 2700 روپۍ بورۍ 2800 روپۍ یو 80 کیلو بورۍ چې کومه ده 80 کیلو دا 2800 روپۍ د دې ریټ زیات شو. نو دا چې دی دا ګیس شته دی نه موږ LPG استعمالو نو د دې د وجې نه موږ ته ډېر زیات ستونزه ده، موږ ډېر زیات په مشکلات کې یو. نو ډي سي صاحب موږ سره کینی نه. دا ډي سي صاحب موږ سهار هلته لاړ شو، ماښامه پورې انتظار وکړو، ماښامه پورې هغه موږ سره ملاقات ونه کړي. موږ خو کمزوري خلک یو، بیماران هم یو، د عمر تقاضا هم ده او دا صاحب کرسۍ خلک چې کوم دي هغه دې ته دا نظر نه کوي چې دا مشران راغلي دي، دا ماته ناست دي. ثابته ورځ انتظار وکړو، ماښامه پورې هغه موږ سره میلاو نه شي. نو موږ دا بوک هړتالي کیمپ ولګولو چې د دې که چېرته د ډي سي صاحب باندې اثر وشي او هغه خپله رویه ټیک کړي او هغه موږ سره کینی او موږ سره دغه انصاف وکړي. زموږ سره دوه خبرې دي، یا دې کینی موږ سره دې حساب وکړي یا دې موږ آزاد کړي. دې 3/6 نه دې موږ آزاد کړي. بس صحیح ده چې څنګه راوړو هغسې بیا خرڅوو. دا راته وایه صدر صاحب چې د نن نه څه وخت مخکې هم تاسو سړکونو ته راوتي وئ، د هغې نه وروستو احتجاج چې تاسو کله وکړو نو د روټۍ قیمت هم سیوا شو. نن په پېښور کې د روټۍ وزن او قیمت څنګه تاسو ورکوئ؟ نن خو قیمت نامعلومه دی ځکه چې د ورځ په ورځ د اوړه ګرانېږي. نو خامخا هغه وزن کې چې کوم موږ دوی سره متفق شوي وو په هغه وزن خو موږ دوی له نشو ورکولی اوس. نو خامخا به د هغې په وزن کې به هم کمی راځي او په ریټ کې به هم زیاتوالی راځي. خو موږ دوی ته وایو چې تاسو موږ سره کښېنئ چې سرکاري طور موږ یو ناب تول وکړو، هغه ریټ مقرر کړو چې عوام هم په کنفیوژن کې نه وي او نانبای چې کوم دی نو د هغه دپاره هم سرګرداني نه وي، یو ریټ متفق شي په هغه ریټ باندې یې ورکوو. د دوی په خبرو کې تاسو واورېدل چې د 80 کیلو بورۍ قیمت سیوا شوی دی او نن په پېښور کې 9,500 پورې د هغوی قیمت چې دی ختلی دی. همدغه رنګې د 20 کیلو چې کومه تروړه ده د هغې قیمت 2200 ته او 250 ته ختلی دی. یو بل ورور را سره موجود دی. دا راته ووایي چې تاسو اوس حکومت نه خو مطالبه دا کوئ چې تاسو ته د نرخونه ارزان کړي یا تاسو سره دې کینی، خو دا راته وایي چې د دې نه مخکې هم تاسو احتجاج له راوتي وئ، نن بیا بوک هړتال ته راوتي یئ. که ستاسو دغه مطالبه ونه منل شوه مخکې مو څه ارادې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دی حاجي فاروق نن بیان صدر خبره کوم. دا تاسو خبره وکړه چې مخکې تاسو احتجاج له راوتئ، بلکل داسې شوی هغه ټایم کې دا حکومت موږ سره دغه نه کېناستو او احتجاج موږ وکړو. نو هغې نه پاس بیا حکومت موږ سره کېناستو نو 15 روپۍ چې کوم دی 125 ګرام روټۍ موږ سره هغې مقرر کړو. هغه ټایم مو 6,500 روپۍ بورۍ وې، اوس 9,500 روپۍ بورۍ شوې. 3,000 روپۍ د یو بورۍ کې فرق راغلی دی. نو موږ ډي سي له موږ لاړو، تقریبا 300 زره موږ لاړو، موږ هغې ته ټول حالات هغې مخې له موږ کېښو. مالې صاحبه دغه حالات نو په دې حالات کې مالې یو خو ستا مسریټان وزن کوي، جریمانه کوي، 2,000 روپۍ جریمانه کوي، هلته 3,000 روپۍ بورۍ هم ګران شو. موږ سره کېنه یو ریټ موږ له ورکړه. نو هغه ریټ مطابق چې چا څوک عمل نه کوي نو بلکل هغه جریمانه کا جیل تولې کا موږ څه اعتراض نشته. ډي سي صاحب یو ځل موږ سره ملاقات وکړو، یو 2 ځله ملاقات وکړو. هغې نه پس بیا موږ چې ځو دا سهار نه 10 بجې نه 6 بجې پورې ناست ډي سي موږ سره خبره نه کولې. نو بیا آخر موږ مجبوره شو چې موږ دلته بوک هړتال کیمپ مو لګولې چې کېدای شي په دې هغې ته اثر وشي. زموږ همدغه مطالبه موږ سره د کښېني او دا چې کوم مهنګایي شوې د هغې مطابق چې کوم زموږ سیاق جوړ هغې موږ له ورکړي، چې نه جوړېږي نه دې ورکړي، چې جوړېږي نه هغې له پکار دی چې موږ له ورکړي. چې ریټ نه ورکوي نو یو بل خبره موږ هغې ته وویله چې داسې چل وکړه
دا ستا پېښور ویونه چې کوم دی سرکاري وړو تاسو خلکو له ورکوئ دې نه 3-4 هزار پورې موږ ته مقرر کوي اور موږ یو ښه مزدار روټۍ د عوام له ورکوو نو یو کار انته نه کوي نو دغه موږ سره ډېر ناجایز دی دا خبره که ستاسو مطالبه اوس هم ونه منل شوه مخکې به څه کوئ چې زموږ مطالبه شي هغه نه مني په یو طریقه هم نه مني موږ سره بل لار نشته نو دا نو بیان چې کوم دی ټول ښار به بند وي نو د دې ذمهواري چې کوم دی ډي سي صاحب هغې به سر به وي نو څو ورځې ورکوئ که څو ورځو کې ونه منل شوه نو دې کې اوس په حاضر ټایم کې موږ دا خبره نه کوو چې اوس موږ دې کې مشران لګیا خبره کوي چې موږ ډي سره کښېنو نو تاسو دا فلحال موږ ته دې پر خبره وشي تاسو دا بوک هړتال ختمه کوي د سبا به ډي سره کښېنو نو دې ته لږ موږ سارو یو ملاقات ډي سره وشي هغې نه پس چې څه خبره وي هغه خبره بیا هغې ټایم هم ورکوو یا کوم کله دوکانونه بندوو نو هغې کې دې پریس کانفرنس پکې وکړو احتجاج پکې وکړو هغې کې به اعلان وکړو چې موږ دوکانونه کله بندوو یو جهانمن نه د دوی په خبرو کې تاسو واورېدل دوی وایي چې کچري د دې نه وروسته هم د دې خبرې ونه منل شوې نو بیا به دوی په ټوله صوبه کې چې کم د ننبایانو دوکانونه دي کم تنورونه دي هغوی به دې بندوي ور دې سره دوی دا هم وایي چې اوس دوی ته په هغه نرخ باندې روټۍ خرڅول واره نه کوي د دې سره دوی دغه مطالبه هم وکړه چې اوس سوی ګیس هم نشته دی او د دې نه علاوه د ایل پی جي قیمتونه چې دي هغه هم ورځ په ورځ باندې سیوا کیږي نو د دې نه علاوه مخکې څه کیږي دوی نن احتجاج کوي او مخکې څه لای عمل وي تاسو ته به ښایو تاسو ګورئ وحدت نیوز